لا څو کلن ځن روسته یو زل بیا د ننګرهار کانال ریاست اړوند زیتونو فابریکی چاري ګړندې شوی. د کانال ریاست چارواکي وایي که مرکزی حکومت د ننګرهار کانال ریاست ته پاملرنه ډیره کړي او کانال ریاست ته ځانګړې شوې بودیجه زیاته کړي، نو د زیتونو په فابریکه کې تولیدیدونکي د زیتونو تیل او اچار به نور هم زیات شي. په پاینده کې هم موږ توقع او تمه دا ده که موږ سره لازم همکاري وشي او بودیجې مشکل زموږ حل شي. موږ کولی شو د دې څو چنده نور هم دا کوم باغونه چې زموږ نور پاتې دي موږ دا ورغلو شو د موږ نور هم حاصلات په لاس راوړو. د ننګرهار د ولایتي شورا وکیلان کلي یوې خوا د زیتونو د حاصلاتو او تولیداتو په زیاتېدو خوښ دي، خو بل پلو له لوړپوړو حکومتي چارواکو غواړي چې د ننګرهار کانال ریاست دې له پامه نه غورځوي. دوی هم د کانال ریاست ته د بودیجې په زیاتېدو ټینګار کوي. خوشبختانه چې د خوشحالۍ ځای دی او د افتخار ځای دی، او نن دغه ځای کې چې د افغانستان په ټولو ولایتونو کې مشکلات زیات دي، جنګونه زیات دي، نن دغه ځای ته موږ تشریف راوړو سره یې دونه بدبختۍ یو. نن موږ خپل د کورني تولیدات ولدل. دا چې د مرکزي نظام هم باید په دې کې یوه توجه وکړي، د دوی لپاره یو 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 خاص بودیجه په نظر کې ونیسي تر څو دغه تولیدات نور هم زیات شي. ننګرهار والی وایي په تیرو څو کلونو کې د زیتونو بوټي د وچېدو له ګواښ سره مخ و، خو دې باغونو ته د پاملرنې د زیاتېدو سره سم اوس د زیتونو حاصلات او تولیدات هم ډیر شوي. والی وایي که په راتلونکي کلونو کې هم د زیتونو دې باغونو ته پاملرنه وشي، نو د زیتونو حاصلات او تولیدات به لا پسې ډیر شي. یو کال وړاندې هم موږ حاصلات نه درلودل، یوازې په درې نیم کال کې موږ 15 ټنه حاصلات درلودل چې دا مقدار دوه کاله وړاندې 15 ټنه ثبت شوی دی. سخ کال په ډېرې حیرانتیا سره دا حاصلات 300 چنده زیات شوي دي، او موږ ته امیدواري پیدا کوي چې که په راتلونکو کلونو کې موږ توجه وکړو دې بڼونو ته، نو انشاءالله هم په داخل کې به زموږ د زیتونو د اچارو او هم د غوړیو د ضرورت زیاته برخه به انشاءالله د ننګرهار د کانال ریاست. د یادونې وړ ده چې په 1964 کال کې د روسانو له لورې د ننګرهار د زیتونو باغونه جوړ شوي چې په لومړیو کلونو کې د ښو حاصلاتو له کبله نړیوال شهرت خپل کړی و، خو په دې وروستیو کلونو کې حاصلات بیخي کم شوي او آن صفر سره برابر و. خو یو وار بیا د کانال ریاست مسؤولین د زیتونو د حاصلاتو د زیاتېدو خبره کوي. ایمال ظاهر، شرق راډیو تلویزیون، جلال آباد.